د ننګرهار ملي امنیت منصوبینو د دې ولایت په مرکز او ولسوالۍ کې د بیلابیلو عملیاتو په ترڅ کې اته وسلوال طالبان له چاودیدونکو توکو ریموټ کنټرول بمونو د هوان او راکټ له مرمیو سره یو ځای نیولی، چې په دې سره یې د ګڼ شمیر بریدونو شوم پلانونه شنډ کړای شول. د ننګرهار د ملي امنیت ریاست په انګړ کې د وږي په شپږمه یاد کسان رسنیو ته وښودل شول او مسؤلینو ټینګار کاوه چې نیول شوو ټولو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی دی. د ننګرهار سرپرست والي تمیم عارف من ویل د ملي امنیت منصوبینو په بیلابیلو عملیاتو کې اته تنه وسلوال طالبان نیولي چې د بریدونو پلان یې درلود. دوی وایي دغه کسان جلال آباد ښار، سره رود، مومندرۍ، هسکې مینې، بېسوده او خوږیانو ولسوالیو کې د چاودیدونکو توکو او مهماتو سره ونیول شول. دوی وایي له دغو کسانو څخه 12 کړۍ لاسي بمونه، 14 فایره د راکټ او 3 فایره د هوان مرمۍ او 10 د ماینونو ریموټ کنټرول ترلاسه شوي دي. هغه زیاته کړه چې دوی په بیلابیلو ځایونو کې د بریدونو پلانونه درلودل، خو موخې ته تر رسېدو وړاندې ونیول شول او اوس په امنیت کې تر پلټنو لاندې دي. د ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې اته تنه طالب وسلوال او همداراز د اختطاف شانو یو ډله او تر څنګ یې دوه نفره پاکستاني اتباع چې جعلي تذکرې افغاني ورسره دي د هغې نه استفاده کوله. زړور منصوبینو د خپلو ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې نیولي دي چې د دوی تر څنګ لاسي بمونه، راکټ، مرمۍ، هوان مرمۍ، انفجاري توکي دا هم ورسره نیول شوي دي. مننه کوو د خپلو ټولو مېړنیو امنیتي ځواکونو څخه چې په دې حالاتو کې همیشه دوی د یو دستاورد سره راغلي دي او دغه دستاورد د زموږ ساسو د هیوادوالو د ژوندانه د ساتنې په خاطر باندې، د دوی د وینې د تویدنې په خاطر باندې شپه ورځ نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کوي. مننه. د ننګرهار سرپرست والي دا هم ویل چې د ملي امنیت منصوبینو د همدې اونۍ په جریان کې د وسلوالو طالبانو یو 4 کسیزه ډله او د غراز د تورخم په دروازه کې 2 تنه پاکستانی وګړي هم د جالي افغان تذکرو سره یو ځای نیولې دي. ملي امنیت ادارې رسنیو ته هغه ویډیو هم ولېږله چې نیول شو اتو تنو وسلوالو طالبانو پکې په خپلو کړنو اعتراف کړی او ژمنه یې کړې چې راتلونکي کې به له داسې کړنو لاس اخلي. د یادونې وړ ده چې وروستیو کې د امنیتي ځواکونو لاسته راوړنې زیاتې شوې دي.